Assalamu alaikum. Nan the Elementor the series pa yo new video ki bamunga custom field discuss kaw da specifically Elementor sa related na de custom field dir powerful she de no raza ji start ko. Tastaba the your practical example there come. Suppose the mugs are your post, the website kissam nish, the mugs are your header, the your footer, the maske pack your sample post, the sample post, the tixu. Also, the katazo haluka mugs are the post meta way, the post barake information. Tixu, chida chakre, the pakam tarik, come time, or comments is tokenishta. The mug meta fields way. The meta fields are limited. Way. لکه دی که مو سر بدا دریسه لور دی نور نشتا اوس که زو غواړم چې یاره دا نیوز آرټیکل ما ور کړی دی دا ما یو بل ویب سایټ نه کاپی کړی دی نو دا ویب سایټ نوم ځا چول غواړم نو زه چې هر وخت راځم او دیزی کې لاندې لیکم چې سورس بای پلان کې او سورس بای ډینګ دی نه خدار چې زه دی کې دیزی کې وړو کې شان دی کې بل فیلډ واخلم او غی کې ولیکم ځان سره چې دا ما دیزی نه کاپی کړی دا نور ډیر زیات سیستماتیک شي بل اگزامپل دا رچی کتا سوکه خیال کړي اکثر په فیسبوک کې دا سکی چې هغه کم تھمبنیل وي دا نیوز هغه بدل وي هغه کې اردو کې رائټینګ وغیرہ کړي کنه ډیر ډراماټیک ونت کې شی تي جوړ کړي وي چې تاسو په کلک کوي او چې کله تاسو کولو کې آرټیکل هغه کې فیچر ایمیج بدل وي ٹھیک شو کنه نو دوه قسم فیچر ایمیج به څنګه استعمال وي او دریم اگزامپل دا رچی سپوز دا اوس یو ایونت پیج دی دا موږ سره یو ایونت دی او زم چې دا ایونت بپا نن 26 دی دا بپا 1 جنوري باندې کیږي نو دا 1 جنوري دا ډیټ زور کول غواړم زه دا سینیشن کولای چې په ډیټ کې 1 جنوري سره لکم زه چې دا بیا 1 جنوري کې کیږي ٹھیک شو کنه دا کسٹم فیلډ مختلف هغه دی استعمال دا تاسو ته ما آرټیکل سره ریلیټډ خو دا تاسو ووکامرس کې هم یوز کولای شئ ٹھیک شو کنه دا پروډکټ ویټ دی های ټی پلان کې ډینګ دی کې تاسو ورکول شئ چې مټیریل چې دا پروډکټ سره جوړ شوی دی واغه مټیریل به تاسو کال کولای شئ اوس سپوز زراغه ما دې کې ما ټایټل نه ور کړې زبره شما تیم بلډر ته و دې کې به زر زر ټایټل واچو ما دا ما سکو لوکل ما هډر کو لوکو سنگل او دې کې ما ټایټل نه دی اچولې نو دې کې به پوسټ ټایټل ډریکم دا پوسټ ټایټل شو ٹھیک شو هیلو ورلد اوس زه غواړم چې دلته کې زه یو بل فیلډ واخلم او هغه کې د ولیکم چیر دا کم ویب سایټ نه کاپی شوی دی دا آرټیکل د دې تاسو لپاره اگزامپل هم درکوم دا ما یوز کړی دی الریډي تاسو په ګوګل ویب سایټ کولو کې دی کې سپوز دی فیک آن لاین انویسټمنت کمپنی ان پېښور دی کې ګوري سورس عرب نیوز نه دا کاپی شوی دی دا آرټیکل ٹھیک شو کنه نو دا سورس چې کوم دی دا تاسو سره نشته په وردپریس کې ٹھیک شو کنه زه کلاټ شمه نیو پوسټ دا دې کې ما سره دا ډیټیل دي دې کې ما سره نشته چې تاسو سورس په چرته منشن کوم دې د پاره مو کسٹم فیلډ یوز کوو ٹھیک شو کنه نو کسٹم فیلډ د پاره خپل پلګین دی اغه ته وای اے سی اف ایڈوانس کسٹم فیلډ اے سی اف د دې پیډ ورژن هم دی او فری ورژن هم دی دا به تاسو انسټال کړئ کال دی خدا ایڈوانس کسٹم فیلڈ یا اے سی ایف دا پلگن انسٹال شدہ پتا سو ایکٹیویٹ کئی مینیمم 5.8 اے سی ایف خدا ہے پاک ہلو اوکے آئی ایم سینڈنگ اوکے آئی ایم سینڈنگ سوری ها دا پلګین اوس انسټال شو تاسو برا شي اس سی اف ریکوایر ایڈوانس کسٹم فیلډ پرو نه پرو سنگا صحیح شو کنه اپډیټ دا ولي خدای ایکستندډ مونږ انسټال کړی دی
ده غلط version extended هو. دا یو دی سوری دا یو دی ښه دا 1 ملیون انسټالیشن چې کوم دی کنه دا گرین کلر کې دا دی ایڈوانس کسٹم فیلډ دا ایکسټینډډ دی دا سه فیچرز پکې زیات کی کنه خدا لا مونږ نه یوز کو دا لیفت سایډ ته وګورئ تاسو سره کسٹم فیلډ یو آپشن راو ٹھیک شو دا مونږ لوګو کسٹم فیلډ دی کړم به کار سه مونږ به یو نوې فیلډ گروپ ایډ کو کریئیټ نیو سپوز دی لمون نمبر کو دی فیلډ گروپ لچی پوسټ فیلډز دا هغه پوسټ چې دا هغه فیلډز کوم چې پوسټ سره ریلیټډ دي دي کې به اوس د نن موږ فیلډز واخلو سپوز یو فیلډ اخلم د فیلډ نوم دی سورس ویب سایټ ٹھیک شو چې دا موږ کوم ویب سایټ نه دا هغه کاپی کړی دی بیا دي کې په فیلډ ټایپ کې موږ سره مختلف ټایپس دي ٹھیک شو کنه ټیکسټ باکس تاسو غشتي شي ټیکسټ ایریا شي شي نمبر رینج ایمیل د خوده بل اسیزونه دي ٹھیک شو سپوز دي کې زه اخلم سلیکٹ چیک باکس سلیکٹ ریڈیو بٹن زه پکې ریڈیو بٹن اخلم ٹھیک شو کنه دا انسٹرکشن دی دتا سو پریخوې شي ریکوایرډ دی کنه دی ریکوایرډ بیا موږ سره راغو چوایس زه کچې ریڈیو بٹن خو ډاٹ سی چوایس زی زه به چوایس واخلم نو سپوز ایکسپریس ٹریبیون سو انټر ها د نیوز گلف نیوز جیو نیوز سپوز دا زما سورسز دي چې دي سورس نه ما دا آرټیکل کاپی کړی دی ٹھیک شو کنه الاونل مطلب دی چې تاسو ایم ٹی هغه کول واړی کنه نه ډیفالټ ویلیو دا چې د دې ډیفالټ ویلیو کوم یو دا موږ ډیفالټ ویلیو سیټ کول نه غواړو دا نور سیزونه چې کوم دي کنډیشنل لاجیک دا پری دی او لاندې موږ سره دي رولز چې دا کسٹم پوسټ څه د پاره دي نو دا پوسټ ته پاره دي دې کې تاسو ایونټس هم سلیکټ کولای شئ نور هم دا به موږ نیکسټ اپیسوډ کې ان شاء الله ډیسکس کوو ٹھیک شو دا پبلش باندې کلک کړئ تاسو اوس چې پوسټ تراشم ایډ نیو پوسټ وهما نو دا ورته سره ما سره لاندې ریډیو بٹن راغی دي که زه دلته کې یو ټیسټ نیوز لیکم او دا نیوز ما غکو دا ما کیټګری سلیکټ کا او دلته ما د دې یو هغه سیټ کو سپوز د دې یو فیچر ایمیج ما سیټ کو او دا ما پبلش کو دي سره ور دا ایکسپریس ٹریبیون سلیکټ شو ٹھیک شو کنه اوس کزی دی کی اوبل فیلډ اچول واړم نو زه بار بار التزم نه دي د پاره اوبل آپشن دی زه به فیلډ گروپ ته واپس راشم ایډیټ دلته کی دا آپشن دی ایډیټ دی کی دی ادر چوایسز الاو کسٹم ویلیوز ٹھیک شو کنه کسٹم ویلیوز هم پکیا ودا تاسو ډیټا بیس کې هم سیف کوی اپډیټ اوس درازم واپس پوسټ تا دی کی دا هیلو ورډ دی سب هیلو ورډ پرایوسی پالیسی پیج اینی وے ایڈیٹ دا وګوره زه ډایرکټ هم یو نوې اغستې شم سپوز دی کی موري کو اے آر وای نیوز ٹھیک شو دا به دی کی سیو هم شي فیوچر دا پاره دا وګوره اے آر وای نیوز هم پکې سیو شو اوس دا مادي کی ورکو د دې ډیسپلی وز سنگ کومه ریفرش کوم دا دا ما سرار سره کی زه اوس دلته کی دا چور غړم شیره دا یو د کوم ویب سایټ نه کاپی شوی دی زه به راشم تیم بلډر ته کوم ځای چې زما سنگل پوسټ هغه دی ټیمپلیټ دی ٹھیک شو پوسټ میټا کې دی کې زه بل آیټم اخلم ٹھیک شو اډ آیټم او د ډیټ ټایپ د دې شیزونو په ځای بشي کسٹم ٹھیک شو ډاینامیک ټیک کې وتاو سلیکټ کړئ لاندې به راشي اے سی ایف اډوانس کسٹم فیلډ په دې کلیک کړئ تاسو ته کوم یو دی پوسټ فیلډز نه دي دي کې د نس ویب سایټ سورس ٹھیک شو اے آر وای نیوز وسره راغو او کتا سو دی لا آیکن وغیرہ ورکول واړی آیکن ورکول شي کسٹم آیکن دی له وزه ورکم د لینک آیکن لینک ٹھیک شو چې دا مو چانه کاپی کړی دی صحیح شو اے آر وای نیوز راو اپډیټ او زه دا ریفرش کوم دا مطلب ته خو اے آر وای نیوز ولی ریفرش نشو دا فلټر والا دی سوري بیک زو د سر نشته دا ټیسټ نیوز اے آر وای نیوز سره راو ٹھیک شو اوس دویم کسٹم فیلډ یوز اٹ کوما سپوز چې دا یو ایونت ویب سایټ دی صحیح ده نو د ایونت ویب سایټ کې سوي
ایون ڈیٹ دے سپوز زدی ایڈیٹ تلاڑم او دی کسی یو نوی فیلڈ خلم ایونٹ ڈیٹ چی دا پس کم تاریخ دے دا ایونٹ داری ٹائپ پا مو سرشی ڈیٹ ڈیٹ پکر ٹک شو ڈیٹ پکر مو سر ٹائم شو دا تا سنو فارمیٹ تا پوس کچی را فارمیٹ اسنگ استا سو پکار دے ٹک تا دا مو سرشتا دامشتا دامشتا سپوز دا یو کوما ٹھیک شو چې دا ډسپلی فارمیټ یې څنګه ریټرن فارمیټ ډسپلی فارمیټ مطلب چې په ډیټا بیس کې به څنګه سیف کیږي او ریټرن فارمیټ چې ډسپلی کیږي به څنګه دا ما دې کې واچولو او اپډیټ کوما زه واپس پوسټ رالم او دې کې دا ټیسټ نیوز دی دې کې ما سره اوس ډیټ هم راغی چې دا په سیم تاریخ دی زه به هم چیرې دا په 31 دسمبر باندې دا ما اپډیټ کوم دا زه ریفرش کوم دا به تاسو ته هیڅ هم نشو کوي ولی ځکه چې موږ په هغه کې نه دی اچولې په ټمپلیټ کې کوئیکلی به زه دا سنگل ټمپلیټ کولو کوم او دی کې زه دیز کیو فیلډ اخلم ها چې خسته غټ ښکاری زه به اخلم یو هیډینګ و دا به زه کوم رایټ لاین او دی لبز پوزیشن کما ان لاین ٹھیک شو او دا بشی ابسلوٹ رائٹ او باٹم نا رائٹ ٹاپ ٹھیک شو دلته کې زه چول واړم دا د دې ویلیو به سی وی د دې ویلیو به وی کسٹم فیلډ او دې کې به موږ سر شي ایون ډیټ په کوم ډیټ ته دا ایونت او ور 31 دسمبر راو دې له بلګ ډیکوریشن ورکو بیک گراوند بوله کو وایټ او زه به دې له پیډینګ هم ورکم تقریبا 20 صحیح شو او د دې کلر چې کوم دی دا موږ بلیک ټیک تا او دا بیک گراوند بونو موږ کو لکشان دي کې ترانسپیرنت ټیک تا اپډیټ چې دا ایون په کوم تاریخ دی ریفرش ټیک شو دا 31 دسمبر موږ سره راو دا وګوره دا په سیم تاریخ شوی دی په 26 باندې او ایونت کله دی 31 کته اوس ایونت مینجمنت ویب سایټ جوړوي کسٹم فیلډ تاسو استعمالول شي ټیک شو دا موږ سره ډیټ اوس لاست آپشن چی ما سره دوا هغه پکار دی فیچر ایمیج اوکی بهر بیل دننه بیل نو دا یو هم سره شته زبر شما کسٹم فیلډز تا دلته کې بزرا شم پوسټ فیلډز تا ولته کې بزیو اډ نیو اخلمه فیسبوک ایمیج چې فیسبوک ته پارا کم پکچر دی ټایپ کې بزرا شم زب سلیکټ کما ایمیج ٹھیک شو اوس پتا سو وی چیر په فری ای سی ایف او په پیډ کې څه فرق دی نو دی ایمیج کې زه تش ایمیج اغستې شم کتا سو دی کې ګیلری سلیکټ کوي کنه ګیلری دی کې نشته زما خیال دی هغه پیډ کې دی ها لکه دا سنگل پکچر دی که زه ملټیپل واړم کنه هغه د پر بعد ما هغه یوز کوم بیا ګیلری ریټرن فارمیټ کې ایمیج آی ڈی ایمیج یو آر ایل ایمیج آی ڈی به موږ سلیکټ کو سایز تاسو په کار دی پریو سایز فول سایز په کار دی او لائبریری چې دا چرته اپلوډ کیږي اپلوډ ټو پوسټ دام صحیح دی مینیمم میکسیمم ویډت هم تاسو د دې کې تاسو فایل ټایپس هم سیټ کولای شئ اني وی دا شیزونه مونږ چیړو اپډیټ اوس واپس زراغم پوسټ تاسو دا ریفرش کوم د دې کې موږ سره راغی دی فیسبوک ایمیج ټیک شو اډ ایمیج سپوز د دې کې وز ا پکچر اډ کم تایو صحیح شو سلیکٹ دا پکچر پکې ما ایڈ کو او اپڈیٹ صحیح شو زه دلته واپس راځم او دا زه ریفرش کوم او چې کوم بهر پکچر دی هغه اوم فیچر ایمیج پکار دی او چې کوم دنه انټرنل دی دا به فیچر ایمیج نه وي دا به زه دلته ډیلیټ کوم دلته به زه یو پکچر واخلم ٹھیک شو اور دا پکچر دا ورل تک کم ڈائنامک ٹیکس دا اے سی ایف ایمیج فیلڈ اور دا ایمیج فیلڈ نم نسرے فیس بک ایمیج ٹھیک شو دک کدی را لوم سارا لارج وغار سنور ایسا پیتا بلتا سو برابر روشی دا بزکم اپ ڈیٹ مخ کی روز کی مانا کمنٹس کی چاہتا پوست کردی دو تصویرانو ریفریش ویب سائٹ ورل دی دا پاس دا فلٹر والا دیکھا نا زی چکل کلک کم نو دن نما سارا موبائل والا پکچر راو نو تاسو ملٹیپل پکچر یوز کولای شئ لسم پک یوز کولای شئ ٹھیک شو کنه خدا لکه ریئل کیس سٹڈی سیناریو دل ما در کچی خلک یوز کوي فیس بک کې بل تصویر یو دلته کې بل تصویر
نو دي کې نور هم فیلډ شته تاسو پکې یوټیلایز کولای شئ چې کې کې خپل ضرورت مطابق ټیکسټ دی ټیکسټ ایریا دا نمبر دی رینج دی ایمیل یو آر ایل پاسورډ ایمیج ویزوک ایډیټر ایمبیډ دی سلیکټ دی زه تاسو یو بل اگزامپل درکوم د ویډیو ٹھیک شو کنه سپوز زه دې کې ویډیو چول غواړم ډاینامیکلی په هر یو پوسټ کې زه بدلته کې واخلم یو نوی فیلډ د فیلډ نوم دی ویډیو ٹھیک شو ودا هم سره شي یو آر ایل هم کولی شو ټیکسټ هم کولی شو ٹھیک شو زه به ټیکسټ کوم زه چې ټینشن نی ودا ما کو اپډیټ زه یوټیوب تر عالم او ورتګل د خیر راغی دی کاپی لینک ایڈریس زه به راشم ریفرش پکم دا ودا ما کو دلته کې پیسټ ٹھیک شو اپډیټ کوم اوس په زرا شم سنگل بغتا ریفرش په او زه رائټ سایډ ته زم چې ویډیو درا شي ټیک شو کنه زبل ته کې ایلیمنټر کې سرچ کوم ویډیو دا ویډیو ما سره رالو ټیک شو د کی ګور یو آر ایل الریډی پروت زه په لینک کلیک کوم او دی کې وشي ای سی ایف فیلډ ور یو آر ایل فیلډ هم شو اني وی ای سی ایف فیلډ آی تھنک دا بکارو کی ویډیو ٹھیک شو دکه دی رال اورتګل اپډیټ او دا شو ریفرش ٹھیک شو دا ریم سر اگر اگر ویډیو موږ سره راب صحیح شو کنه نو دا د ویډیو استعمال ای سی ایف تاسو په مختلفو ځایونو کې مختلفو سیزونو لپاره استعمالول شي باید یو خبره یاد وساتئ کله چې تاسو سره ویب سایټ لک شانتي کې کمپلیکس وي کنه هغه تاسو ته ډیټا میټا لګي کنه نو هغه بیا داسې کوي یو بل اگزامپل در کوم چې که خیال کړی تاسو د موبایل ویب سایټس یا نور کومرس ویب سایټ هغه کې د کمپیر والا ټیکي چې لکه سپوز یو دا هغه تاسو غستلې ټرایپورټ او یو دا ټرایپورټ تاسو غشتې د دې دوه کمپیرزن تاسو خپل کې کوي نو څنګه بکوي نو هغه د ای سی ایف پترو دی کوي د دې ټرایپورټ ډیټیلز هم غیلی کلیو د دې ټرایپورټ هم ډیکلی هغه بیا دوه یو بل سره کمپیر کوي ټیک شو د دې ویډت سمره د دې هایټ سمره فلیکسیبিলিটি سمره د کم مټیریال دی پکې دا هر څه نو دا په ای سی ایف کې دی ډیفاین کوي او بیا هغه کمپیر ټیک چې کوم دی هغه تاسو له د دوه سیزونه یو کې نو تاسو یو بل سره کمپیر کولای شئ ټیک شو نو دا ای سی ایف حواله سره ان شاء الله روان ټوټوریل به وي زبونګه دا کسٹم پوسٹ ٹائپ سی پی ٹی چوتم گوی کسٹم پوسٹ ٹائپ چتا سو ایونٹ مینجمنٹ ویب سائٹ سنگ جوڑول شی کار دا گاڑو دا خرسول ویب سائٹ سنگ جوڑول شی دا او ایل ایکس ٹائپ ویب سائٹ ندی دا تاسو سنگ جوڑول شی خپل او ایل ایکس کسی تا سر کسٹم پوسٹ ٹائپ تے ایڈز یا لسٹنگ او هغه کې د ندی چې یاره د دې پرایس دی تاسو دلته نه سیټ کولای شئ ای سی ایف کې د تصویر کم یو دی دا اپلوډ کړی چا دی هغه مو سره یوزر راغو د دې ډیسکریپشن څه دی داري د نیو دی که اولډ دی که څه دی دا ټول تاسو سیټ کولای شئ ان شاء الله دا به موږ په نیکسټ اپیسود کې ډیسکس کوو که دې ریلیټډ هم څه کوشچنې په کمنټس کې ماته ولیکئ والسلام